انرژي کرنسي زي کار ده کنه چې ستاده وجود نه دا ډیر زیات او خيار ده دا سره دا ډیر زیات او خيار ده د دا سوچ کې چې د سي کار ده چې انرژي په وجود کې اني ټایم استعمالېږي کته ولاړی انرژي استعمالېږي کته ناشته انرژي استعمالېږي کته ملاسته انرژي استعمالېږي کته ودم انرژي استعمالېږي چې تاسو پر ملشه ونی خپې د نیغه زولیاغه پر به انرژي وجود کې دنه استعمالېږي چې مل شونه بیا به انرژي نه استعمالېږي نو چې لوینګ نو انرژي خو استعمالېږي انرژي خو پکار ده د دې وجود سره هم پیدا شي چې یاره ار ټیم ریګولر انرژي پکار ده دا انرژي به تر تکه من شي دا جنریټر را پسې بند نشي بیا هو به تلې د دنیا نو دې لپاره غم کوي نو دې لپاره چې دې غم کوي نو دې انرژي سٹور کوي د انرژي سٹور کوي د انرژي اوس ات ا ټایم یوز کوي او سٹور کوي چې په کم شکل کې د انرژي یوز کوي او په کم شکل کې سٹور کوي اکه شکل ته مونږ وایو ای ټی پی د ای ټی پی ته اوس مونږ انرژي کرنسي زکه وایو کرنسي وته زکه وایو چې د انرژي یوز کوي او کو سٹور کوي چې کم کار کوي هغه په دې ای ټی پی په شکل کې کوي زکه ته مونږ کرنسي وایو لکه ګوره فار ایگزامپل داسې کار دی چې ته پیسې ګټې پیسې خلک ګټي کنه جب ته پیسې راشي په کار راځي کنه پیسې اوسو چې ته پیسې ګټي نو ته پیسې ځینې جمع کوې د دې یار نه جمع کوې چېرته پیسې را سره ختمې نشي بیا به څه کوم اوس چې کله تا سره په جیب کې پیسې ای او کمې دي جمع کړې دي په پاکستان کې دننه نو چې ته هغه پیسې لګې او یا دې کمې جمع کړې دي هغه په کوم شکل کې دي تک پیسې ځان سره جب کې ګدی روپې دا ک پیسې لګې روپې دا ک پیسې جمع کې روپې دا چې څه کې د روپې په شکل کې کې په دیو ځ باندې موږ روپې ته وایو چې دا د پاکستان کرنسي ده چې په کم ملک کې کم پیسو سره دغه عمل کیږي چې لګېم باغې کې جمع کېم باغې کې هغه د غزه کرنسي ده نو د قشان د پاکستان دا ملک نه ده دا ملک وجود په دغه دنه انرژي استعمالي ګند ای ټی پی په شکل کې انرژي سٹور کې ګند ای ټی پی په شکل کې په دیو ځ باندې ته موږ وایو ای ټی پی ایز ا انرژي کرنسي ٹھیک شو ها دا هم موږ کلیئر کو چې دا ټایټل مطلب څه شو دا ټایټل دا مطلب اسینی خدا ډیر اهم یی دنه ولا کوېسچن راتلې شي لازمی تی راتلې شي جی وای اٹ از کال ایز انرجی کرنسی وای ولی نو بیا به وته کلیئر کې صحیح شو ها اوس وایو چې دا ای ٹی پی د څه شه د کم ځای نه راغلی څنګه د سوق دی ولی دی دا وایو نو ګوره لري دا بارو سټیپ نمبر 1 ته دا او پی جنې نایټروجینیس بیسز ته به سوق پی جنې نایټروجینیس بیسز پنځه قسمه کمپاوند دي چې هغه موږ وایو نایټروجینیس بیسز پنځه قسمه یو د اډینین بل د ګوانین بل د سایټوسین بل د تایامین او بل د یوراسیل دا پنځه قسمه کمپاوند دي د دې موږ وایو نایټروجینیس بیسز په شریکه د دنه ډی ان ای او ار ان ایم جوړیږي د یو سلور نه یو جوړیږي د بل سلور نه بل جوړیږي مخکې بیا وایي صحیح شو دا هغه کمپاوند چې په دې کې دنه نایټروجینیس بیسز موږ ته ځکه وایي چې په دې کې دنه نایټروجن موجودي او دا دی بیسز بیس موږ په نوې د اسید الټه ته موږ بیس وایو دا اصل کې دی بیسز خو د دې په هر یو کې دنه نایټروجن موجود دی نو موږ له نوم ورکو نایټروجینیس بیسز اوس په دې پنځو کې زمونږ د چا سره کار نشته خو د دې یو سړي سره کار دی د اډینین سره د دې یو سړي د پیجنګلو د پاره ما ستاله د خواله د ستا خواله د گاونډیان راوسته چې دا ته وایي چې او دا پلان کې دی وی وی دا ته په پوهې شوې دا اډینین موږ په پیجنګلو نایټروجینیس بیس دی اوس په موږ دا اډینین راوالو دا اډینین او د دې سره به یو بل کمپاوند مرګره کو ا کمپاوند نوم دی رایبوز دا غس نوم دی رایبوز رایبوز وسوکته اوس به د دې سره سکو اوس به دامو پیجنو رایبوز چې کوم دی رایبوز دته مونږه پینټوز شوګر وایو سو ته وایو شاباس د دې پینټوز مطلب دی چې په دې کې پینځه کاربن دي پینټ وای پینځه وتا شوګر وای شوګر نه شوګر شوګر کاربوهایډریټس دي کاربس کاربوهایډریټ شوګر او کاربوهایډریټ کله نه کاربن نه کنه هایډریټډ کاربن چې کوم ته کاربوهایډریټ وایو نو شوګر کاربس ته وای کاربوهایډریټس ته اوس په دې شوګر کې په دې کاربوهایډریټس کې کاربن پینځه دي نو په دې وجه ته مونږه 5 کاربن شوګر یا پینټوز شوګر وایو د دې پینټوز شوګر نوم دی رایبوز د دې پینټوز شوګر نوم څه دی رایبوز د رایبوز مونږه راوالو او دا رایبوز د دې اډینین سره یوځای شي چې کله دا د دې اډینین سره یوځای شو کنه نو د دې نه جوړ شي اډینوسین د دې نه څوک جوړ شي اډینوسین
ایڈینوسین صحیح شو اوس بلا دا ددا ایڈینوسین زکا جوڑ کو کنا چدا ایڈینین کو پیاواز راتلو پد کی دا جز نو چدا پاسپیٹ گروپ رانی ولیو کدا رائبوس شوگر یواز راتلو د کیم دا جز نو چ پاسپیٹ گروپ رانی ولیو او چ کدا دوان یوز شو ایڈینوسین کی جوڑ شو اوس پد کی دونا قوت راغه چدا پاسپیٹ شاونش لکه اوس دا زکریا دے او دت زم جدا زین براتنگے دے تخت دا وتر راتنگے پد کی دونا ہمت نشته یو دا چلی ولو کو دیوال ته میشته صحیح شو دا ال تک خو بلال ناسته یا وسیم ناسته هغه تم چله کړه ځین راټینګ کا غیم نشی راټینګ وله یو گزاری و هغه هم پاره ده کې پړ پیچی پروت بی او دوانه تمې په شریک باندې راټینګ کوي بیا راټینګ وله شي اق حساب دلته کې ایڈینین رایبوز یو ځای شو سې شی جوړ کو ایڈینوسین اوس پاسپټ په لار باندې روان دي داسې داسې شاته کړی سې شو روان دي داسې روان دي ایڈینوسین په نظر پرې وتی چې پاسپټ روان دي یکدم لاس ور واچي راوین شي پلک راټینګ کې اوس ددا چلو دی وکړو په دې موس په یوم ګوره وته پاسپیٹ په دار باندې روان دی ګوره څوک روان دی پاسپیٹ پاسپیٹ ځان دی یو کمپاؤنڈ دی پی او فور وته وایو ښه پی او فور دا پاسپیٹ چې کله د دې سره یو ځای شي کنه د دنه جوړیږي ایڈینوسین مانو پاسپیٹ اے ایم پی وته وایو اوس د ایڈینوسین دا چلو دی وکړو کوېسچن دی د ایڈینوسین دا چلو دی وکړو ځکه وکړو چې په کیمستری کې یو دوه مین رولز دي چې تاسو ته پته وي او چا ته پته نه وي ځان ته پته ولګوه چې کله بانډ جوړیږي د کې انرژي ابزارب کیږي چې کله بانډ ماتیږي د دې انرژي ریلیز کیږي چې دا د ته پته وي صحیح شولا اوس د دې کار دا دی د دې ایڈینوسین کار دا دی چې زه انرژي د ځان سره سٹور کوم دا د لپاره جوړ شوی نو د پاسپورت پاسپورت چې په دار باندې رواني هغه سره جوړ کیږي دم بانډ چې بانډ هغه سره جوړ کیږي خو ته ګوره خپله ته کې به ډایګرامټیکلی موږ جوړ کو چې موږ ته پته ولګي دانه دی دا دا هگزاگان او پینټاگان دوه چرایو چې دا ایڈینین دی ایڈینین دا څوک دی دا ایڈینین دی صحیح شو دا د دې سره یو ځای شي 5 کاربن شوګر دا څه پنځه ګټه دی یو دوا درې سلور پنځه 5 کاربن شوګر هغه څوک دی رایبوز دا چې کم جوړ شو کنه ایڈینین پلس رایبوز د تمنګ سوایو ایڈینوسین او هغه پاسپیټ چې په لار باندې روان او هغه جدي راونی و دا هغه سره د جوړ کو باندې چې باندې جوړ کو په باندې جوړول کې انرژي ابزارب کیږي د انرژي ابزارب کې د ځان سره سٹور وساتي تقریبا 7.3 کیلو کیلری انرژي 7.3 کیلو کیلری انرژي د ابزارب کوي اوس د بل کلاس کې هغه یو کس کوشتنو کو د انرژي د کم ځای نه راغه د انرژي کم ځای نه راغه چې دا تاسو ته پته یې صحیح شو دا کوم غلط تاسو خوري کنه کوم خوراک کوي دا خوراک نه د انرژي لپاره کوي دا انرژي ټول د دغه ځای نه سپلای کیږي موږ ته د انرژي بل څه سورس نشته دی دا دغه ځای نه د انرژي راځي بیا سٹور کیږي دی که صحیح شو اوس چې دا پاس پیټ سره باندې جوړ کو پاره کې 7.3 کیلو کیلری انرژي سٹور شو دا ایڈینوسین دی د دې سره سو پاس پیټ دی یو نو دا شو ایڈینوسین مانو پاس پیټ مانو وی یو تا اوس وته ګوره دا مانو وی کنه دا مانو چیر د شکار دی چې مول نه ما یو بل پاسپیټ بل پاسپیټ په لار روان دی ته په نظر پرې وځي ور ټوب کیپی راوینې سي نو چې راوینې سي اوس د سره سو پاسپیټ شو دو پاسپیټ نو دا وس ایڈینوسین ډای پاسپیټ دی اے ڈی پی بل پاسپیټ وس مرګره شو او په اق پاسپیټ سره چې باند جوړ کی باغی کې 7.3 کیلو کیلری انرژي باغی کې ځان لستو شو 7.3 کیلو کیلری انرژي اے ڈی پی بلا مول نه دی یو سیټ وسره بلم خالی دی ته ټانګي مخ کې یو بل سیټ خالی دی بل پاسپیټ په لار باندې روان دی هغه ته وی راخی چې رسوم دی چې اوس د سره درې پاسپیټ یو ځای شو د جوړ شي ایڈینوسین ټرای پاسپیټ او دې ته موږ وایو اے ټی پی ایڈینوسین ټرای پاسپیټ درېم پاسپیټ وسره دلته کې یو ځای شي او په هغه کې هم ځان له 7.3 کیلو کیلری انرژي سٹور شي ټیک شو د دې ځای پر اے ټی پی جوړ شو تاسو په دماغ کې جوړ شو پوه شوي دا د ایڈینوسین ټرای پاسپیټ د اے ټی پی سټراکچر دی دا د جوړېدو پروسس دی اوس چې کله دا موږ استعمالو کنه نو دا موږ استعمالو موږ د قشن ته کې صرف دا پروسس ریورس کا فار ایگزامپل موږ نستا اوس انرژي په کار د ستاد وجود نو ستا وجود څه چلو کی د دې اے ټی پی نه یو پاسپورس لري کی د واټر په ترو باندې دا نه یو پاسپورس لري شه نو واپس اے ډی پی ایڈینوسین ډای پاسپیټ او پلس پاسپیټ داتي جوړ شي نو دغه انرژي سٹور شوی سونه وا 7.3 کیلو کیلری انرژي نه غته واپس ریلیز شو چې واپس دې ریلیز شو نو ته استعمال کی اوس دا اے ڈی پی د خپل کې ګرځي اخو دې خو ګوري ځان له پاسپورت ګوري مرګره ګوري صحیح شو دا چې پاسپورت ته ملاو شي بیا غته ځان سره مرګره کی
بیا وسا بانڈ جوړ کی بیا 7.3 کلو کیلری انرجی سٹور کی بیا اے ٹی پی جوړ شي ضرورت را لږه بیا اے ڈی پی شي نو اے ڈی پی اے ٹی پی اے ڈی پی اے ٹی پی دا سائیکل دا سره وادي نو تا ته انرجی ملاوی کی سٹور کی انرجی ملاوی کی سٹور کی کلیئر بیدا ها د دې نه بعد بیا کوم ټاپک دی